د محمد خیلو د سرسري شورا لخوا یو پراخه غونډه جوړه شوه. یاده غونډه چې د قومونو د یووالي په موخه جوړه شوې وه، د محمد خیلو د سرسري شورا رئیس فضل الرحمن لغمانی د محمد خیلو د قومونو مشرانو، سپینګیرو، مخورو، ځوانانو برخه لرله. په پیل کې د محمد خیلو د سرسري شورا رئیس فضل الرحمن او نور مشرانو، مخورو په وار سره د قومونو همغږي، یووالي په موخه خبرې وکړې. زیاته یې کړه، موږ ته پکار ده چې خپل یووالی وساتو او د وطن د سولې، امن، پرمختګ او آبادۍ په لورې کوټلي ګامونه واخلو، سو افغانستان او بیا لغمان په هره برخه کې پرمختګ وکړي. ویناوالو سوله او امن د یو هیواد لپاره اساسي بنسټ وښود او په دې برخه کې د مشرانو په مرسته ټینګار وکړل. په پای کې معلم محمد عمران په لغمان کې د محمد خیلو د ځوانانو د مشر او الحاج قاري اجمل احمدي او محمل شیرزی د مرستیالانو په توګه وټاکل شول.